بسم الله الرحمن الرحیم. زستا سو کشرور شاه سوار رضا پدا هیله پدا تم چې تاسو باروغ جوړ د زندګۍ نه بخوندونه اخلي. یو ځل بیا د سید سالار ټي وي پروګرام د شیشې نه تاسو سره منتخب شوی ما د نوي شعرونو یو سوچ د غزل نمخ کې چې بارانونه په د پاس نه کیږي چې بارانونه په د پاس نه کیږي ولې خلکو ته احساس نه کیږي چې بارانونه په د پاس نه کیږي ولې خلکو ته احساس نه کیږي مخکې یو ګډ سبا نشه شم ساکي اوس گزاره مې په ګلاس نه کیږي مخکې یو ګډ سبا نشه شم ساکي اوس گزاره مې په ګلاس نه کوي مهرباني دی وکي بد دې مکه که کارونه چا لاس نه کیږي زما د عمر سره سم دی غم دی زما د عمر سره سم دی غم دی پکې تیار دا او تورتم دی غم دی کستا په لاسو کې ټوپک دی غم دی کستا په لاسو کې ټوپک دی غم دی زما په لاسو کې قلم دی غم دی کستا په لاسو کې ټوپک دی غم دی زما په لاسو کې قلم دی غم دی هیڅ خوشحالي د ژوندون پاتې نه دی بس په هر لور په هر قدم دی غم دی هیڅ خوشحالي د ژوندون پاتې نه دی بس په هر لور په هر قدم دی غم دی او حال رانه پوښتنه نصیحه د زړه زه یم مظلوم دی او زغم دی غم دی حال رانه پوښتنه نصیحه د زړه زه یم مظلوم دی او زغم دی غم دی ته را لغم د پاسه غم راکې ته را لغم د پاسه غم راکې مړه د اشترا باندې کم دی غم دی په شاه سوار داستا خوږی خبرې په شاه سوار داستا خوږی خبرې د زړه زخمونو له مرهم دی باقی غم دی د یار کوسیله چې چکر وهمه د یار کوسیله چې چکر وهمه ځان کې پر هر پسې پر هر وهمه زه خو په یو اواز روزم تا ته پتی و باندې ور وغمه زه خو په یو اواز روزم تا ته په تیګو باندې ور وغمه که جانان وویل چې دغه غرسه که جانان وویل چې دغه غرسه د دغه غر سره به سر وغمه که مې په شونډو به خندا وه نو خبره دا وه که مې په شونډو به خندا وه نو خبره دا وه زما اشنا وفا و نو خبره دا وه کستا کنزل کول رټل کول نو مالم راتلل کستا کنزل کول رټل کول نو مالم راتلل زما پسترګو کې حیا وه نو خبره دا وه زما او ستا که به خبرې ورځ ته ورځ اوږدېدې پکې لګیا ټوله دنیا وه نو خبره دا وه زما او ستا که به خبرې ورځ ته ورځ اوږدېدې پکې لګیا ټوله دنیا وه نو خبره دا وه کستا خیره به په ما نه لګي دا وجه وه زما به ستا پسې دعا وه نو خبره دا وه که ستا خیره به په ما نه لګي دا وجه وه زما به ستا پسې دعا وه نو خبره دا وه دلته کې ځکه به چا سره ښه نه کول دلته کې ښه کول ګناه وه نو خبره دا وه دلته کې ځکه به چا سره ښه نه کول دلته کې ښه کول ګناه وه نو خبره دا وه ما شاه سوار د اشنا هره یوه ځکه وړله هغه زما بدن کې ساه وه نو خبره دا وه داسې خبره نشته مونږ چې پې غوبل نه راځي داسې خبره نشته مونږ چې پې غوبل نه راځي جانانه تا سره ژوند کولو چل نه راځي داسې خبره نشته مونږ چې پې غوبل نه راځي جانانه ستا سره ژوند کولو چل نه راځي په دې خفه نه یم چې روغ به نشم مړ به شمه په دې خفه نه یم چې روغ به نشم مړ به شمه په دې خفه یم چې پوښتنه مې خپل نه راځي چې داسې په لګتو مې در نه راوباسي نو خود به مې ازار زړه او ځیګر نه راوباسي په عباره دې ته ظلم وغه یار چې زړه نه سخته یې غمي ګورې اکثر خلک د غر نه راوباسي په عباره دې ته ظلم وغه یار چې زړه نه سخته یې غمي ګورې اکثر خلک د غر نه راوباسي دې خلکو له اول به څه بدل کې ورکوي دا خلک به د وروستو سمندر نه راوباسي دې خلکو له اول به څه بدل کې ورکوي دا خلک به د وروستو سمندر نه راوباسي که زه په دغه لار باندې ورځم نو زه مین یم نو دا راپسې ولې سر د ور نه راوباسي که زه په دغه لار باندې مین ورځم نو زه مین یم نو دا راپسې ولې سر د ور نه راوباسي او قرار خو وایم مشکله که ټوله شپه کې راشي چې زړه کې مې یادونه پر هر نه راوباسي زمونږ د پښتنو که داسې حال وي شاه سواره زمونږ د پښتنو که داسې حال وي شاه سواره یو ورځ به وي چې ټول به خیبر نه راوباسي اشنا ته پرېږده جړه خبرې دا خبرې ستا سره خوند کړي خندا خبرې دا خبرې اشنا ته پرېږده جړه خبرې دا خبرې ستا سره خوند کړي خندا خبرې دا خبرې او الله رقیب سره مې ولګېده دا خبرې والله رقیب سره مې ولګېده دا خبرې چې کولې نن د ستا خبرې دا خبرې د یار په کاڼي کاڼي زړه ساسر ونه کو
دروغ دی تعویض او مولا خبرې دا خبرې شهسواره ته کمې د مینې په اور وسوځېدې زم ستا په سر وړمه بلا خبرې دا خبرې او خوشحالي مه راکوه غم راکوه خوشحالي مه راکوه غم راکوه زړه له داغونه په ستم راکوه خیر دی که غاړه راله نه راکوې خیر دی لاسونه راله سم راکوه خیر دی که غاړه راله نه راکوې خیر دی لاسونه راله سم راکوه زه به بدل کې زړه وینه در کوم زه به بدل کې زړه غوښې در کوم ته خو د خاورې قدم راکوه اشنا حدونه دې تمام کړه په ما اوس که څه نور څه وي نو هم راکوه اشنا حدونه دې تمام کړه په ما اوس که څه نور څه وي نو هم راکوه زه شهسوار سترګې په لار یم درته کله خو پیښه به دې چم راکوه چې مدام به مې وي دغه یو ارمان سره خبرې مدام به مې وي دغه یو ارمان سره خبرې چې ټول عمر مې کولی جانان سره خبرې چې بدرنګ شولې جانانو نو زمونږ خواله راغلي چې خسته وي نو کولی اسمان سره خبرې چې بدرنګ شولې جانانو نو زمونږ خواله راغلي چې خسته وي نو کولی اسمان سره خبرې ستا په غم کې ترې نه اوښکې نن څه بل رنګ به یېدلې په والله چې کولی باران سره خبرې ستا په غم کې ترې نه اوښکې نن څه بل رنګ به یېدلې په والله چې کولی باران سره خبرې یو مین په لار روانو خپلې ګوتې شمارلې لیونو په شان کولی ځان سره خبرې یو مین په لار روانو خپلې ګوتې شمارل لیونو په شان کولی ځان سره خبرې ویلې دومره راته ګرانې په قسم چې شهسواره ستا په سر باندې مې پرېښود د جهان سره خبرې هېڅ غم را سره نه و هېڅ خفګان را سره نه و هېڅ غم را سره نه و هېڅ خفګان را سره نه و تصویر را سره و که جانان را سره نه و داسې خلک وایي چې سروینو ټوپۍ ډېرې زما خو ښکلې پوزه وه پېزوان را سره نه و داسې خلک وایي چې سروینو ټوپۍ ډېرې زما خو ښکلې پوزه وه پېزوان را سره نه و جانانه ستا څه خپل غم زما در سره نه و جانانه ما سره ستا غم و د ځان را سره نه و جانانه ستا څه خپل غم زما در سره نه و جانانه ما سره ستا غم د ځان را سره نه و چې ومه به خوشحاله نو دنیا به را سره وه بېګا چې جړېدم یو انسان را سره نه و چې ومه به خوشحاله نو دنیا به را سره وه بېګا چې جړېدم یو انسان را سره نه و دننه په زړګي کې به مې هر وخت شهسواره لتا پکې بغیر بل یو ارمان را سره نه و ځمکه باندې کرښې ګوتو شمار هسې په زلو په ځمکه باندې کرښې ګوتو شمار هسې په زلو چې کړی مې و څومره انتظار هسې په زلو اکثر به د اظهار په وخت کې شونډو له راتللو اکثر به د اظهار په وخت کې شونډو له راتللو د یار په ښکلو زلفو کې یو تار هسې په زلو ای ما به چې ټکور ورکړه نو لا بیا درد سیوا کو ای ما په دې زړګي کې یو پرهار هسې په زلو ای ما به چې ټکور ورکړه نو لا بیا درد سیوا کو ای ما په دې زړګي کې یو پرهار هسې په زلو هم هغه شان بدنیتي وران مخونه مو یو بل ته هم هغه شان بدنیتي وران مخونه مو یو بل ته ترمنځه کولاو شوی مو روزګار هسې په زلو هر ښکلي ته د زړه په کور کې ځای مې ورکولو ما ویلې چې دا ښه دی خو دا کار هسې په زلو زما په موجودګۍ به یې زما کړل صفتونه بیا وروستو به یې وی چې شهسوار هسې په زلو د سترګو نه چې اوښکې مې ګریوان ته ورسیږي د سترګو نه چې اوښکې مې ګریوان ته ورسیږي د راز خبره لاړه چې جهان ته ورسیږي ظالم جانان ویل راته چې هله به یې معاف کړم ظالم جانان ویل راته چې هله به یې معاف کړم که دومره اوښکې توی کړي چې باران ته ورسیږي چې غږ ورته ور وکړم او غوږ ورباندې کوڼ کړي چې غږ ورته ور وکړم او غوږ ورباندې کوڼ کړي وایم دومره چغې وه چې اسمان ته ورسیږي چې مینه کې ورګډ شي نو بیا کله تې صبرېږي سړی که پکې هر څومره تاوان ته ورسیږي د ښکلو زړونو څومره عجیبه دي شهسواره د ښکلو زړونو څومره عجیبه دي شهسواره وړه غوندې خبره وي خفګان ته ورسیږي پرون یوازې په کوټه کې ناست وم سوچ مې کاوه سوچ کې ډیلرې تلی یو ناڅاپي زما نظر راتاو شو د ورکوټوالي په صندق ولګېد صبر مې ونه که ورپاسېدمه ورله منت کولاوېدلو وکړو د دې صندق کولاوېدو نه مخکې خواخوا دویخه مې نظر واچو په دې چې پوهه شوم چې څوک هم نشته ښه بسم الله مې ورته وویله نامه الله مې ورته وویله ښه بسم الله مې ورته وویله نامه الله مې ورته وویله څنګه چې بیرته کړو ومې کتل پکې پراته وو څه بلا څیزونه د ورکوټوالي وو زما څیزونه کله لیندۍ راخله کله ټوپۍ راخله کله ګړۍ راخله کله سپلی راخله په دې کې ګورم چې تصویر پروت دی لاس مې ور واچو روا مې غسه څنګه چې مخې ته مې ونیولو هغه تصویر څه نااشنا تصویر و زما او مشر ورور بابا تصویر و هغه تصویر څه نااشنا تصویر و زما او مشر ورور بابا تصویر و هغه تصویر په دې رنګ دې ډول و د اوړي سره غرمه د شین توت سوري لاندې یو زوړ بوڼلی کټ پروت دی چې په منځ کې مې بابا ناست دی د بابا غېږې منځ کې زه ناست یمه خاندم خټېږم د بابا په غېږ کې په دې تصویر کې په کټ لنګه باندې زما
مشري رور مدثر ناست چې دغه وخت کې زما چپې اخلي په دغه وخت کې په ځان پوهه نه شوم خدا لفظونه مې د خولې وواته هی هی افسوس د ماشومتوب تصویره هی هی افسوس د ماشومتوب تصویره سالار صاحب بس ته یو 13 دانې شولې ته زره شمارم